dal so Universiteto della Anima, da gore gado vane wauri pratiri po cetino. O da gore se pelle par da sur road che da carica ne da se pelle par da us road po mias che po se pelle rawane po prepara matlab zama da par pelle lar da gore signal sur de sin sin ba jo zama. O da us pelle par amu lar di gadi po pelle lar zi da gadi. او مون ضرور په میاشت کې په سایکل په آرام ولاړو. دا ګوره واورې پریوتې دي. دا ګاډو په مینځ مینځ کې روانې وو، لکه دا فکر نشته چې ګاډې به راباندې ده، چې زموږ خپلې لار ده. دا اوس ګوډه ګاډو د پاسه واورې پرتې دي. هر شی سپین شوی دی. دا نن درېیم ورځ ده تقریبا چې برفباري کېږي روزانه. اوس دې ټایم کې نور دی ښه ښایسته، خو هېڅ پته نه لګېږي دې چې ګنټه نیمه پس بیا شروع شي واوره. دا اوس زه سایکل باندې ناست یم. اوس دا ګاډی چې دی صرف ما ته ولاړ دی، لکه چې کوم ځای کې اشاره نه وي که نه، نو هلته اول حق د روډ کراس کولو د پیدل سړي پیاده چې روان دي. ګن نمبر بیا د سایکل او ګاډۍ اخره کې. اوس دغه ګاډۍ ولاړو چې زه را تېر شم نو هغه بیا لکېږي. هر یو شیخ پولیس سپین شوی دی، ډېر مزیدار ښکاري. وړوکی شان رېسټورانټ شان پکې راغلی. دا اوس یونیورسټېټ په لار روان یم. ځای په ځای ونې بوټي دي او نهرونه دي. بینچونه پکې خلکو د ناستې دپاره ښکاري پرتې دي. دا یو بابا ډچ بابا ما نه مخکې چې په سایکل دا ګوره سایکل خپل روډ دی، مونږ په هغې روان یو. دا بلډنګ چې دا ښکاري مخامخ دا مناره په کې، دا زموږ د یونیورسټي لایبرېري ده. کاکا زمانه سراتاو شو. اوس دا شیشې چې ښکاري شیشو والا بلډنګ دا لایبرېري ده. دومره ښایسته لایبرېري ده او د چت د پاسه یو له چمن جوړ کړی دی. اوس په تاسو زه وښیم چې راټول شي. نو هغې چمن باندې اوس نن واورې شوي دي، نو په هغې به خلک سکینګ کوي، راخویږي به پکې. او چې کله نورې موسم صفایي نو هسې چمنې ناستې دي. او دی د لایبرېري چت اوس په درته وښیم. یو منټ اورې چې لږ راتاو شم ور. اوس مخامخ نور دی نو ما په خیال سم به نه ښکاري، خو لایبرېري د چت د پاسه واورې پرتې دي که نه. اوس بیا ډیګري به مونږ ته ملایږي فنکشن، نور حالونه دي پکې مختلف چې څه فنکشن دي. یادي کینټین هوټل دي پکې لټن. دا ګوره دا ګاډي اوس ما ته ولاړ دی چې سایکل تېر شي بیا اوس روان شو. سایکل حق زیات دی او د ګاډي کم دی په روډ کراس کولو کې. دا
دا دلته دا جنگلي شانتي پرتي دي دا دلته کار شروع دي دا مخکي دي ته میکل روډ وي کنه نو دي روډ نو دي پارک جوړي گاڑو د پاره ودا لکه بن شي صرف سایکل به پکې تیری او پیدل خلق او منځ کې او پارک یو ونی بوټي چمنو نه وي دا اوس ګوره په ډیپارټمنټ میکینیکل انجینیرینګ ډیپارټمنټ نو په اوبو کې جوړ کړی چاپیره ګوره تاسو ته ښکاري اوبه دي په اوبو کې بلډنګ ودرولې دا میکینیکل ڈپارٹمنٹ شروع ہے اور بعض کو سائیکل روانے اور ایک اچھے سے پھیل دیتا پکے وہ خیال یہ پتہ نہیں لگی کہ اس مات اندازہ نہیں لگی جیسا مخکار شم کنا خوزا دا دن بیلڈنگ چھے دے دا زم دا الیکٹریکل ڈپارٹمنٹ دے تب از زم پدے کے پینزل لسم چت باندے زما دفتر دے یعنی یلتا کے کار کو نو دیکھے لینڈ دے بیک سائڈ تا دا سیکل دا پارا پا انڈر گراؤنڈ زید ہے آگے کی با سیکل دا روم او دیا با ورخی جا مورتا دا اس تو پارا مرام زم چی چا تو اونا خواهی گم واری کی پیٹرول پمپ تے دا اس دا گاڑی رہتا اس کا پیٹرول پمپ کی چھ اس گاڑی تے لکی دا ڈرائیور برا کو شی بخپل و تیل واچ دا نہ چھ نو کران بھیو تاوی گرا تاوی گی ونا بخپل و تیل واچ اول با بینک کارڈ پر کی وردن نے کی پیسے بور جمع کی کی سمر پیسے جمع کریا امر تیل و واچ خانے تروانے میں صرف دا سائیکل ادھر لے پا رہے چلائی دیتے نا دونوں اور دا اوس دلته سایکل دي تاسو ته ټولې ښکاري سایکل دومره حفاظت خو ما سره بیا نور حفاظت دی ما سره دې د پکې سایکل سیلر وته وي پنجره شانتې ده نو د دې چابي دی نو یو منه دا به زه کولاو کړم چابي راوباسم اوس دا یو چابي ده که نه دا به دې سره ټچ کړم نو کولاو به شي او په دې یو چابۍ زما دفتر هم کولاویږي کولاو شو ښه دا اوس دې ته ما دننه اوس به دلته ودرېږم زبان بے کو بیا چھ آفس تو رسمل تو نور جو.